سهار 5 بجې دي ګوره 5:20 دي دا وګوره او نور ایله راغله ما خو د سهار لمونځ وکړه ما سهار لمونځ وکړه او بیا چې کوم نه دلته وګورئ کیمرې ته ډېرې سره اختر مبارک یو که ذهن دی بس شابه دی ملګرو د اختر مونځ وکړو او بس اوس کور ته روان یو او سهار څه ټایم دی 6 o'clock دی که نه 6:15 Alla poi kam ne karun guna rostu bia so 9 to 5 Dubai کې شو نو دا رنټ کارو سلام علیکم عید مبارک سو ټي وي کې دوه او عید مبارک وغه باربیکیو کوي عمر خان هم نه او دا سزیم خان نه او دا څوک دی ته څه کې لګا بس دا د اختر پروګرام نه او لالا پکې هغه دی بس مونږ کشرانو سره مګړي کشران چې د باربیکیو ته اړم شي دا اوس مساله پکې برابر کا